زنانرال لخپل بچی راوستو دا اللہ حبیب توائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توائی گرزیدلی ازدکڑی دی خو چاڑا دی خبری نشکا یا یو روایت کی رازی بلوغ ترسیدلے دی و خبری نشکا ولے نبی علیہ السلام ورطیمات مخامخ کی نوا چکے ناس نبی علیہ السلام چاڑا توائی من انا سوکی ماں من انا سوکی ماں پی جنے موروائی سما بچے چاڑا دے امام الانبیاء تمہوی چی چاڑا دے خبری دشی کولے نبی علیہ السلام ورطوئی من انا ماں پی جنے سوکی موروائی دا اللہ حبیب چاڑا دے صبر کوا پدد چا آواز لے پدد چا آواز ورگے اگا چاڑا ورطوئی انت رسول رب العالمین تر رسول در رب العالمین تر اللہ رسولے نبی علیہ السلام والمور توائی دا زمان دا رسالت اقرار وکو دا مرگ پوری بدد جب پا خبرو کی ومنن خلی دا بچاڑا نہیں دا دخلی نوتل چی انت رسول رب العالمین تر رسول در رب العالمین بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دیر خکولی انسان دیر خکولی اخلاق بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی ماتا یو رضوی چی تمانا خپائی نو عمرہ تپتا لگی و چی مانا خوشحال عمرہ کور کی بے دمر خروابت بی بیانی با دمر خوشحال لہذا نبی علیہ السلام اخلاق ازدک ماتا وی چی مانا خپائی نو پوئی گما چی خوشحال پوئی گما مورتوید اللہ حبیب سنگر تپتا لگی ماتا وی چی کلا مانا خوشحال او تقسم خوری نتدسی وی چی لا ورب محمد زمادی قسمی پر رب دا محمد او چی کلا مانا خپائی نبی آوائی چی لا ورب ابراہیم زمادی دی ابراہیم علیہ السلام پر رب قسم بی بی عائشہ وید اللہ حبیبہ زمادی دا اللہ پزاد قصبی چک دیسی واما ستا نوم پریدم خطا نپریدم خفشا مکنا ستا دا نوم پزید ابراہیم علیہ السلام نمالما دا نوم نا ہجرت کوما خدا اللہ پزاد میری قصبی چستا نا ہجرت نکوم امام الانبیاء دا ہجرت سڑے نو بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ماورتوی چتا بندی دو احد نسخت و رز راغلی دا ما بو سردیر مکالمہ کولا بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ رز وی شور شو نبی علیہ السلام ادرے تماشای کولا نبار یو حبشی زنانوا اغیدی سی رقص کو او معصومان ورطراکون شیو نبی علیہ السلام جسی ادرے ماتوی بی بی عائشی راشا تماشا ورکا زرالم نبی علیہ السلام پدیزے میں سر کیا پدیزے دا سر او دا اوگی تر منظمہ دیسی سر یخی تماشا کوما ستاسوی دیسی استاذ ستاسو دیسی استاذ صحابی وی زمانی دا اللہ پزاد قسمی کما دیسی استاذ لی دلے ہو صحابہ تبہوی انما بعثت معلما انا لکم بمنزلت الوالد للولد استاذ راغلے یما خطاسو دا پار دسیم لکا پلار چی دا بچو دا پار استاذم یم دا پلار حیثیتم لرم دا پلار حیثیت دا پلار دینم امت تورکو امام پدیز ہے سر یخیو ماتوی بی بی عائشی اما شبیتی مڑنشوی بس دینا موینا بیاوی اما شبیتی مڑنشوی تو بدا بی بی سر پر گپری تجرے بی بی جھوٹا اخری نلو یا خبر ماتوی اما شبیتی مڑنشوی موینا بس کئی نور موینا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی پا تماشا کی میں غرض نو چی ما تماشا کولا ما قتل چی دا امام الانبیاء پا دیزر کی زمان مقام سمرا
ما بکی خپل زی کتو ما خپل ناس کتو ما خپل قدر کتو چی دا دوارو جہاد و سردار زما دا دا پڑکی زما مقام شتے سمر مقام ہوئی ما توی سچ تنہی مڑا جھکو ویدی کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رخکارا چی دیسی استازو نو دیسی بای شاگردانو چی وی رخکارا شو اگه زنانه ولید مندی کڑی وی عمر را اما شمانو مندی کڑی وی عمر را رضی اللہ تعالی عنہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام خنداش ما توی بی بی عائشہ تو دا زنانه اینی او دا ما شمان اینی چی مندی وخی ز شیطانانو مینم اغدی مندی وخی بی عمر را روان دے شیطانان مندی ہوئی دا دا امام الانبیاء شاگرد دا دا صفی طالب او دا امام الانبیاء شاگرد شیطانانو مندی کری بی عمر راگے رضی اللہ تعالی عنہ بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ تو امام نبی علیہ السلام نا تپوس کو چلا اللہ حبیبہ تابانی دو احد نا سخت ورز راگلی ہوا دو احد نم سخت ورز تا پجون کے راگلی دا آخوی چی دو احد ورز بڑی را سخت خلی نکا خود نووتا سر کی خودو نلان اماتوی چاو بی بی عائشہ ما باندې سخت ورځ د احد نه چې راغلی ده هغه د طایف ورځ بی بی عائشہ هغه د احد نه سخت چې ما سردارانو سره خبرې وکړلې او ما ته یو سردار وایي یو سردار ما ته وایي الله بل څوک نه موندو چې ته پیغمبر کولی ما ته یو سردار دا جواب بل سردار راتوئی تا اڈو سد خبرو قابل نگرم چی تا سرز خبری او کشرانو تیوی راشے بسا اوی کشران پمارا لل او زی ویشتما نچی زی اویشتلما دیر پگٹو باندی اویشتلما دی زوانانو نزد بیتاب شم نزدی سکے ناستما ادرینین شم بیتاب شم نو دیسی ناسوما او دا زوانان را پسرالل بی بی عائشہ او زیدی سی ادرا والا مزانتا زکا سڑے چی پناس دیولی نو گزار سم ناخلی زب بیتاب شوی امانو ناسوما نو اے بی بی عائشہ دے زوانان را للو او زی زانتا دیسی ادرا والا مو بیا را باندی شورو وکر زانتے ادرا والا